بسم الله الرحمن الرحيم د نیکمرغه کوشنی اختر در رشیدو لامل د هیواد ولسمشر جغت ماب ډاکټر اشرف غنی ته د کابینه غړو ته د کندهار ډیر پتمن ولسته مبارکي او نیک هلی وړاندې کوم او هیله لرم چې دغه نیکمرغه اختر په سوله ثبات او رورولۍ کې راباندې تیر سي پر ټولو شتمنو هیوادوالو مې غږ دی چې دا اختر په شپو او ورځو کې او په دغو خوشحالیو کې خپل ګاونډیان دوستان او قریبان چې بې بزاته دي ناداره دي د هغوی لاسنیوی وکړي د هغوی سره کومک وکړي او هغوی هم د نیکمرغه کوچني اختر په دغو خوشحالیو کې د ځانو سره شامل کړي. زموږ ملي امنیتي قهرمان او اتل ځواکونه په ټول قوت سره ستاسو د دغه د خوشحالیو د ورځو امنیت ساتي. زما هیله دا ده چې د خپلو ملي امنیتي ځواکونو سره کومک وکړي تر څو دغه د خوشحالۍ شپې او ورځې پر ټولو باندې په خیر سره تیرې سي. پر هغه ډلو او ټپلو چې لا اوس هم د خپل نظام او خپلو خلکو پر ضد باندې جنګیږي پر دوی باندې مې غږ دی چې د دغه مبارک میاشتې د روژې مبارک میاشتې تیره سوه د دوی په برکت او د اختر د ورځو په مناسبت راسي د بل په لمسون خپل هیواد خراب نه کړي د سولې د پروسې سره یو ځای سي. یو وار بیا ټولو هیوادوالو ته او په ځانګړي ډول د کندهار ولس ته خوشحاله د اختر شپې ورځې غواړم.